بیا هم ښه راغلاست د نابل هوم چینل ګرانو لیدونکو سلامونه، په دې هیله چې رک روغ او د صحت په جامو کې به پټ یاست. ګرانو، نن به درته د اور او مینه ناول دیارلسمه برخه وړاندې کړم، په دې هیله چې تر پایه مې ملتیا وکړئ. په تیره برخه کې مو واوریدل چې سولې او شمشاد په پوهنتون کې یو بل لرې سارل. په دې ورځ سولې او شمشاد له یو بل سره خبرې ونه کړې، ځکه چې مورې سوله من کړې وه کله شمشاد سره خبرې وکړې نو له پوهنتونه به یې وباسي. دا ورځ همداسې تیره شوه، د سولې په زړه کې دومره خبرې او پوښتنې پیدا کېدې چې د درس ویلو پر ځای به یې له شمشاده د پوښتنو کولو لپاره تیاری نیوه. سبا د پوهنتون په انګړ کې سره مخ شول. د شمشاد تور ویښتان بادره پول، د لمر سترګې هم خپلې وړانګې ډېرولې، او د روښانه سبا په نیت هلکان او نجونې پوهنتون ته راننوتې. سولې وویل، ای بیګا، مې سوچ وکړ چې ډېرې هلې ځلې مې وکړې څو پوه شم چې ولې یو شمېر انسانان د مینې په دریاب ځان ورګډوي، او ولې یو شمېر نور بیا د خیر په غونډۍ ناست او لاسونه ورته پړکوي. شمشاد وخندل او ویل، مینه د چا په اختیار او اراده کې نه ده، چې زړه دې وغواړي وی کړي او زړه دې ونه غواړي وی نه کړي. مینه لکه اور سوزول کوي، د سمندر په څیر دې له ځانه سره وړي، او د سپرغۍ په څیر دې الوزوي او وزرونه درکوي. د مینې زور هیڅوک نه لري، کله ډېر ساده او کله دومره پیچلی شي چې حد نه لري. ښه خو خبرې چې د مین سترګې ړندې وي. سولې وخندل او ویل، پخوانیو خلکو به ویل چې مینه سړی ړندوي، نو ځکه څېړنه ښودلې ده چې د مینې په وخت انسان کولی نشي چې د خپلې مینې او یا مین کمی وویني. شمشاد وویل، سولې خبرې نه وږدوم، زه بیرته زمو کور ته، د دې لپاره راغلی یم چې په ټولګي کې غیر حاضر نه شم. دوه ورځې وروسته د نومیالي لالا واده دی، له وړاندې دې خبره یې. سولې وویل، سمه ده، زه او مور مې دواړه درځو له خیره. واده تیار شو. د واده پوره سوله او مور یې غوټۍ د نومیالي د خسر کور ته ورغلل. شمشاد سوله ولیده، غوښتلې چې خبرې ورسره وکړي. ناڅاپه یې تلیفون وشړنګېده. سولې ورته په پیغام کې لیکلی وو، شمشاده زما خوا ته رانشي چې مور مې ساری. واده تیار شو. د کلي هغو سپین سرو ښځو چې ګیوي پیسې او په ځانګړي افغاني دود کالي یې درلودل اتڼ ته راپورته شوې. تورپیکۍ، درخانۍ او زرکچې د اتڼ په چمبه وهلو کې نوموتې وې. له چمبو یې کوکارې پورته کړې، په سرو لاسونو یې چمبې ته داسې ګوزارونه ورکول چې غږ یې لسم کلي ته هم رسېده. د مستې قلندرې سندرې ته اتڼ روان و. د سولې مور غوټۍ هم ملالۍ اتڼ ته پورته کړه. په دې وخت کې شمشاد ځان ناوې وریندارې لیمې ته ورورساوه. سوله یې وروښوده او ویل، لیمې وریندارې، تا سره مې ژمنه کړې وه، هغه لقده دنګ او په څیره زړه راښکونکې نجلۍ سوله ده چې ما سره یو ځای درس وایي او پرې مین هم یم. واده تیر شو. د سولې او شمشاد د څلورم سیمستر ازموینې پیل شوې. هغوی دواړه به په ازموینه کې څنګ په څنګ کېناستل.
سولی با لشمشاد او شمشاد با لسولی سر مرستا کولا پازمونه که بیا شمشاد اول نمره او سولا سلورم نمره شوه. د پوهنتون رخصتی سولی او شمشاد تا د یوو گود بیلتون زیره ورکوه. منه و د زینو ونو پانی ژیړی او د زینو لا لاندی را توی شوی وی تر ونو لاندی پزمکا پرتی ژیړی پانی داسې ښکاری دی لکا تلایی فرش چې چا پزمکا هوار کړی وی. عمر خوړلو کسانو د سترګو په سر د لاس چتر جوړ کړی و څو د لمر وړانګې سترګې ونهنیست. شمشاد هم د بڼ په خوا کې د سین په څنډه په لویه غټه تیږه پلتۍ وهلې وه او ناستو په سین کې د پخوا پسې روبه زیاتې نه وې. په تیږه به چې لګېدې یو ډول خوږه موسیقي به یې تولیدوله. د مرغانو شور جوړ و. شمشاد چې د سولې مینې لکه سیم نری کړی و خپل ښی جیب ته یې لاس کړ. شپیلۍ ترې راوویسته یوه او بله خوا یې وکتل. د شپیلۍ په هر سوري باندې په ډېر هنر سره ګوتې کېښودې. په هر پوکي سره به یې یو ډول سوی کریغې له شپیلۍ ویستې. شمشاد چې د شپیلۍ په جادوی غږ د مینې نغمې راتاوې کړې وې د مینانو په ټپونو د ځان او سولې په ګډون مالګې وشیندلې. هغه هم دا نغمه: نن د جانان دیدن ته زما تورې نری وریځې خدای خودی لنډ کړې دا د ځمکې تنابونه او مستې نازنینې. شمشاد لا شپیلۍ نه وایخي چې تیلیفون یې وشرنګېده. ژرې تیلیفون وکې کړ تر ستړې مش وروسته سولې ورته وویل: شمشاده لږ لږ رانه هیر وې کوم ځواني مرګ شپیلۍ وهي غرکه یې کړم. هغه په لوړ غږ وخندل او ویې ویل: سولې فکر کوم د شپیلۍ غږ دې واورېده. هغه زیم د سین په غاړه ته رایاده شوې او زړه مې په شپیلۍ یخ کړ. سولې وویل: که رښتیا ته یې نو زاړي که پرې کوم ته یو بله خوږه نغمه په شپیلۍ کې راته وغږوه. وخت په شمشاد او سولې ډول ډول کانې وکړې خو د یو ځای کېدو تمه یې ډېره او په مینه کې ماته لا هېڅ نه منله. د ژمي سړې او د بیلتون اوږدې شپې دواړو همداسې تېرې کړې. پسرلی راورسېد. د هغو پوهنتون بیا پیل شو. ننګیالي شمشاد ته زنګ ووهه. ننګیالي وویل: دنده مې اوس په کندهار ولایت کې ده. قومندان راته ویل چې شلو ورځې وروسته په رخصتۍ کور ته لاړ شه. شمشاده درځم تا ته او ملالۍ مور ته یو څه در وړم. شمشاد وخندل او ویې ویل: ما ته هېڅ مه راوړه خو ملالۍ دې ته چې هر څه راوړې ستا خوښه. ننګیالي وویل: زه اوس په ټانګ کې سپور یم بیا غږیږو په مخه دې ښه. لس ورځې تېرې شوې. ټول په تمه چې ننګیالۍ به له خیره کور ته راځي. بله ورځ سهار د نومیالي تیلیفون ته له نامعلوم شمیرې زنګ راغی. هغه ورسره خبرې وکړې. نومیالي ترې پوښتنه وکړه چې څوک او له چا سره دې کار دی. هغه وویل: زه جګړن پتنګ پتیال یم. د ننګیالي دوی د ټولي قومندان نور غلی شو. نومیالي وویل: ښه ووایه قومندان صاحب څه خبره ده؟ جګړن پتیال له ورو او په ژړا وویل: کل نفس ذائقه الموت. تېره شپه زموږ په پوستو بریدونه شوي و. ننګیالي دوی د جګړې سیمې ته په لار و چې د حکومت په مخالفونو کمین ته برابر شوي.
اتنفره مو ورک دی او د ننګیالی په ګډون سلور کسان مړ شوی دی. الله دی وبخینو میالی چې غکړی او وی ویل جګړه نه اتر اختیا وی جګړه نه وویل هو اوس یې جنازې په روغتون کې د ځکه ټول سوځېدلی پیژندل کېږي نه تر پیژندو وروسته له خیره جنازه کابل ته درلیږو. جګړه نه له خپلو سترګو راغلي اوښکې پاکې کړې او وی ویل ورور جانه تاسو زحمت مه باسئ زمونږ امبولانس جنازه د مرکزی بغلان تر خاره در رسوي مړی به تر درې بجو هلته در ورسیږي. هیڅ د کتو نه دی کوښښ وکړئ چې همدانن یې دفن کړئ. نومیالی ژړلی خو جګړه نه تلیفون پرې کړ. لیمې له نومیالی پوښتنه وکړه چې څه شوي خو هغه ځواب ورنه کړ او په بیړه یې ځان د جانباز کور ته ورسوه او خبرې کړ چې ننګیالی وژل شوی دی. له هغه ځایه نومیالی او جانباز د فتح خان کور ته راغلل. فتح خان یې خبر کړ. نومیالی د فتح خان په میلمستون کې په لوړ غږ چیغې وهلې. په خړ سادر جانباز هم خپلې اوښکې پاکولې او فتح خان سره په زنګون ایښی و. هسې نه ویل جانباز خپل تلیفون را وویسته او د نومیالی خسر سرګن خان سره یې اړیکه ونیوله. هغه تلیفون اوکې کړ. جانباز ورته وویل سرګن خان خبره وابره ننګیالی مړ شوی دی. جنازه یې نن تر درې بجو له کندهار را رسیږي. قومندان یې ویل چې ټول سوځېدلی او د کتو نه دی نو باید همدانن یې خښ کړو. ته هلکان هدیرې ته ولیږه او موږ به له دې ځایه در روان شو. نومیالی د خپل کور پر لور منډه کړه. سړک کې خلکو چې هر څه غږونه ورپسې وکړل د هیچا ځواب ورنه کړ. خپله دروازه یې په غربهار خلاصه کړه. د حویلۍ په منځ کې په لوړ غږ چیغې پیل کړې. ټول پرې راټول شول. نومیالی په لوړ غږ چیغې وهلې. ټول یې خبر کړل چې ننګیالی مړ شوی دی. ټولو چیغې پیل کړې خو د ملالۍ د ننګیالی د میرمن او د شمشاد چو ټول کلی خبر کړ. په کوڅه کې ټول کلیوال راټول شول. د کلی بوډۍ ښځې راغلې. هغوی هم ژړلې. کلیوالو په کوڅه کې رډ رډ یو بل ته کتل حیران ولاړ و. ځینو خو آن دومره خفه و چې له زړه یې وینې سسېدې. جانباز د شمشاد دوی کور ته راننووت او ویې ویل ملالۍ وریندارې وخت کم دی. موټر دروازې ته راغلی دی. تاسو په کې کینئ او د سرګن خان کور ته درځئ. څو قدمه وړاندې لاړ او زرکی او شمشاد ته یې ډاډګیرنه ورکړه. هغوی هم له حویلۍ بیرون نه راوویستل او په موټر کې کینول. له خپل خی جیبې د نسوارو قطۍ راوویسته. مخکې تر دې چې نسوار خولې ته واچوي وی ویل کلیوالو جنازه څلور بجې ده. د نومیالی د خسر سرکند خان په کور کې د ټول هلته راشي. نور په موټر کې کېناسته او دروازه یې په غرب په ځان پسې پورې کړه. د غرمې تر ډوډۍ وروسته د ملي اردو یو رینجر موټر او یو امبولانس را ورسېدل. له رینجر موټر دو پنډ پنډ دریشي کړي کسان را کوز شول. یو یې د ننګیالی دوی د ټولي قومندان جګړن پتنګ پتیال او بل یې د هغوی د ټولي بریدمل محب الله زغم و. سترګو ته دواړو لاسي دسمالونه نیولي وو او خپلې اوښکې یې پاکولې.
جانباز سره ستړي مشي وکړه. د ننګیالي ملګرو د پوځي امبولانس دروازې خلاصې کړې او وی ویل ننګیالی دی الله وبخي، موږ یې خپله له امبولانس سره کوزوو. د جنازې تر راښکته کولو وروسته جګړن پتیال وویل ستاسو غم زموږ غم دی، ټول وجود یې سوځېدلی دی، پیژندل کیږي نه، هیڅ اړتیا نشته چې د تابوت د سر تخته یې لرې کړئ. جانباز د سر په خوځولو سره د سمه د ځواب ورکړ. کلیوالو یې تابوت په لسو نفرو ونیوه او د حویلۍ پر لور یې روان کړ. جنازه چې د سرګند خان په حویلۍ ورننویسته زرکی ملالۍ او شمشاد رمنډه کړه. کلیوالو ژر تابوت په ځمکه کې خود لرې لرې خفا ودرېدل. شمشاد او ملالۍ پر مخې ځان په تابوت ورواچو. زرکه د تابوت سر ته کېناسته. جانباز راغی، هغوی ټول یې پورته کړل. کلیوالو ته یې اشاره وکړه چې تابوت دې د حویلۍ په انګړ کې کېږدي. ملالۍ غوښتل چې د تابوت د سر تخته لرې کړي او د ننګیالي جسد وګوري، خو جانباز نه پرېښوده. شمشاد د تابوت اړخ ته او زرکه د ننګیالي د مړي پښو ته ناسته وه. د سر ویښتان یې شکول. د دوی زړونه لا په چیغو نه و یخ شوي چې جانباز له څو کلیوالو سره حویلۍ ته راننوته او وی ویل ناوخته دی، ملالۍ جنازه وړو. بیرون کلیوال ډېر په تمه دي. ملالۍ هڅه کوله چې څو شېبې نور هم تابوت ته وګوري، خو هغوی جنازه پورته کړه. په دې وخت کې د چیغو غږ دومره ډېر شو چې آن دوه درې کیلو کې اورېدل کېده. پرته له دې چې کلیوال د تابوت تخته لرې کړي، جسد یې خاورو ته وسپاره او د هغه د کورنۍ په زړه یې یو نه جوړېدونکی داغ پرېښود. شل ورځې تیر شوې. د ملالۍ ملا د ننګیال غم راکوپه کړه. د سترګو دید یې کم شو او ناروغه شوه. هره شېبه به یې د ننګیالي نوم یادوه. بله ورځ سولې زړه نا زړه د شمشاد تلیفون ته زنګ وواهه. تر جوړ په خیر وروسته یې وویل خدای دې تاسو ته د زړه صبر درې کړي. ورور دې ډېر نیک او ښه انسان و، جنتی دې شي. څه وکړو، الله دې ورته هغه دنیا ښه کړي. شمشاد وویل هو سولې، ګور ته ټول کډي کوو، خو د چا کډي وړاندې او د چا بیرته. سولې له شمشاد پوښتنه وکړه چې پوهنتون ته ولې نه راځي. شمشاد سوړ اسویلی وویسته او ویل سولې ښایي نور پوهنتون ونه شم ویلی، ځکه په هغو دیوالونو مې چې تکیه کوله ټول ونړېدل. ژوند مې ډېر تریخ دی. درې کلونه کې مې څلور ورونه مړه شول. څلور کونډې موږ ته په کور کې ناستې دي. ملالۍ ادې مې چې د هر یوه ورور مېرمنې ته ګوري، له سترګو یې لارې لارې اوښکې روانې شي. سولې غلی وویل ګوره، ادا به د الله رضا وه. استادانو ویل چې شمشاد خبر کړي څو پوهنتون ته راشي، څو ورځې وروسته ازموینې پیل کیږي. شمشاد سولې ته په ځواب کې وویل سمه ده، خپل هڅه به وکړم. بیا یې دا لنډۍ په غمجن غږ د شونډو په سکو تیره کړه.
دا خو می زړه دی چې لا ټینګ دی، دا خو می زړه دی چې لا ټینګ دی، دومره غمونه دریابونه وچوینه. سولی وویل شمشاده، ما در سره ژمنه کړې وه چې د پوهنتون لګښت دی زه درکوم، نو د پوهنتون لاړ لخه بېغم اوسه. شمشاد هیڅ ونه ویل، خو سولی وویل رښتیا زیات وخت وشو نه مې لیدلی، ډیره درپسې خفه شوی یم. هغه ځواب ورکړل چې سمه ده، له خیره سبا ستا لپاره درځم، وبه دې وینم او هم به لږ درس ووایم، زه هم ډیره درپسې خفه شوی یم. سبا یې پوهنتون کې سره ولیدل. سولې وویل ننګیالی ډیر ښه انسان و، روح ته به یې دعا کوو. خو شمشاد غلی شو، په سترګو یې لاس ووهه او بیا یې وویل د سردرو وطن ته وایا په مړو مړ شوي که لا نور کوي مرګونه، او آسمانه درز وهه رالویږه، آسمانه درز وهه رالویږه، په ما قیامت دی چې په ټولو قیامت شینه. دوی په خبر بوخت وه چې ټولګیوال یې راغلل، او ټولو سولې او شمشاد سره ستړي مشي او غم شریکي وکړه. شغلې وویل شمشاده، باور وکړه چې د ننګیالي ورور په مرګ دومره خفه شو لکه خپل ورور مو چې مړ شوی وي. بیا ستا نه راتګ پوهنتون ته بیخي زیات اندېښمن کړي وو. دوی خبرې خلاصې کړې او په ټولګي ته په ګډه روان شول. د دې سیمستر ازموینې پیل او تیرې شوې. شپږم سیمستر کې شمشاد نه غوښتل چې پوهنتون ته راشي. سولې څو واره زنګونه ورته وهل، خو هغه ویل چې کور کې ډېرې ستونزې لري او نشي کولی چې پوهنتون ته راشي. لس ورځې پوهنتون ته رانغی. د پوهنځي د پښتو څانګې امیر جهانزیب څو واره هڅه وکړه چې شمشاد سره خبرې وکړي چې ولې پوهنتون ته نه راځي، خو تلیفون یې روښه نه شو. آخر دې ته اړ شو چې د شمشاد دوی کلي ته ورغی. د غرمې ډوډۍ د سولې دوی په مېلمستون کې وخوړه. د سولې پلار سره یې کیسې وکړې، هغه هم د ځان سره ملګری کړ، او د شمشاد دوی کور ته ورغی. فتح خان د شمشاد دروازه وډبوله، نومیالی ورته راووت. تر ستړي مشي وروسته فتح خان وویل دا د شمشاد دوی د څانګې امیر صاحب جهانزیب دی، له پوهنتونه راغلی دی. نومیالی ژر دروازه خلاصه کړه، وی ویل راځئ پاتې کیسې به په مېلمستون کې وکړو. نومیالی هغه کېنول او خپله په منډه کور ته لاړ. شمشاد ته یې وویل چې د څانګې امیر یې راغلی دی. شمشاد هم کوټې ته ورغی. د سولې مشر جهانزیب تر دعا وروسته وویل شمشاده، غم او خادی په ژوند کې راځي، خو ته لس ورځې کېږي چې پوهنتون ته نه یې راغلی. ټولګیوالو ته دې ویلي و چې نور پوهنتون ته نشم راتلی، ما هڅه وکړه چې زنګ درته وهم خو تلیفون دې نه رخ کېده، نو زه کدلته راغلم. غرمه مې د فتح خان اکا په کور کې ډوډۍ وخوړه. بیا یې وویل نومیالیه، که ستونزه نه وي ځوانه مورکۍ مو هم کوټې ته راولئ، زه غواړم یو څو خبرې ورته وکړم. نومیالی هیڅ ونه ویل او له کوټې ووت. ملالۍ یې له لاسه نیولې وه او کوټې ته یې راننویسته. ملالۍ
په زوره زوره خپله سا ویسته تر ستړي مشي او ډاډ ورکولو وروسته د سولې مشر جهانزیب وویل، مورې شمشاد زموږ د پوهنتون یو له ممتاز زده کوونکو څخه دی، پنځه سیمستره اول نمره پاتې شوی، ښه راتلونکی په مخ کې لري. دې ټولګیوالو ته ویلي چې نور پوهنتون ته نه راځم، نو ځکه زه ورپسې راغلم. د امیر جهانزیب تر خبرو وروسته په کوټه کې ټولو یو بل ته کتل، خو هیڅ نه ویل کېدل. ملالۍ چې د کوټې په قالینه سترګې خښې کړې وې وویل، امیر صاحب زموږ هیله او امید همدا شمشاد و، اوس مو هم خوښېږي چې دی پوهنتون خلاص کړي، خو څه وکړم، څلور زامن مې مړه شول، څلور تور سرې ښځې ترې پاتې شوې، هر زوی مې یوه یوه لپه ماشومان لري، نو که شمشاد پوهنتون ته لاړ شي دومره پیسې به له کومه کړو چې هم یې موږ وخورو، هم خپل روزګار پرې مخته بوزو او هم شمشاد پرې پوهنتون ووایي. دې وخت کې دروازه خلاصه شوه، جانباز کوټې ته رانوت. فتح خان ورته امیر ورو پیژند. امیر په کوټه کې ټولو ناستو کسانو ته وکتل او وی ویل، الله روزی رسان دی، کلی کې مالدار کسان زیاد دی، تمه ولرئ ناهیلي کېږئ مه. بیا یې فتح خان ته وکتل چې غلی په خپل ځای کې ناست او هیڅ نه وایي. جانباز چې بوس په خپل ځای کې ناست او امیر ته یې کتل، له ځان سره وبونګېده او بیا یې په ورو خندا وویل، یار امیر صاحب، زه خپله د دې پوهنتون او مکتب سخت مخالف وم، آن تر دې چې شمشاد په کانکور کې پوهنتون ته کامیاب شوی و مبارکي مې هم ورنه کړه، خو اوس وایم چې پوهنتون ښه دی، باید هر څوک یې په خپلو اولادونو ووایي. له جیبه یې د نسوارو قطۍ راوویسته. امیر جهانزیب ته یې وویل، یاره انجینر صاحب، مال د خدای دی، لس زامن او شل جریبه ځمکه لرم، ټولو زامنو ته مې ودونه کړي خو درس مې په یوه هم نه دی ویلی، اوس ډیر پښیمانه یم، لوڼې خو مې هیڅ جومات هم نه دی پریښي. امیر رډ رډ ورته وکتل، تنده یې تریو کړ. جانباز پوه شو چې امیر ته غوسه ورغله، بیا یې وویل، ښه دا کیسې به پرېږدو تر څو چې شمشاد پوهنتون خلاصوي. هر کال زه سل منه وریجې او سل منه غنم همداسې وړیا ورکوم، آخر خپلوان مې دي، پردي خو نه دي. ملالۍ او نومیالۍ موسکفل، خوشحالۍ په سترګو کې ښکاره شوه. په کوټه کې ټولو ته وکتل، بیا یې وویل، سمه ده جانبازه کا، چې موږ سره دومره مرسته وکړي نو موږ هیڅکله شمشاد له پوهنتون نه راتوو. شپږم سیمستر هم همداسې تیر شو. د شمشاد د پوهنتون ټول لګښت په هغه مینې سولې ورکاوه. د سیمستر په وروستۍ ورځ سوله او شمشاد په یوه موټر کې تر کوره راغلل. په لاره شمشاد په معصومو سترګو سولې ته کتل، زړه کې خبرې وې خو په خوله یې نه راتلې. سولې وویل، اندېښنه دې وه، هر وخت به دې تندی تریو نیولی و چې پوهنتون نشم ویلی، پرېږده مې هسې او دغسې. دغه دی د شپږم سیمستر هم خلاص شو، اووم سیمستر به هم تیر شي، او اتم سیمستر خو هسې هم په مونوګراف لیکلو تیریږي. شمشاد وخندل او وی ویل، غلی شه، اوس به مې په یوه ساعت کې له پوهنتونه فارغ کړي. سولې خپلې دوه سترګې د هغه لیدو ته سلور کړې وې.
په زیر زیر ورته کتل، ځان سره موسکی شو او روی سوړ اسویلی وویست او وی ویل اوف خدایا چې دا ژمی اوږده رخصتي به څنګه تیریږي. شمشاد ورته هیڅ ونه ویل، سترګې د موټر ښیښې ته رډې نیولې وې. موټر دومره تیز روان و چې آن دوی له سترګو ونې په حرکت کې ښکارېدې. سولې شمشاد ته وکتل چې په سوچونو کې ډوبه دی او وی ویل وا په ما مینه یاره کابل ته کډې لاړې. څه په سوچونو کې ورکې لږ ماته زیر شه کیسې وکړه، سمستر اخیر شو ښایي بیا ژر سره ونه ګورو. شمشاد سترګې سولې ته راواړولې. په دې وخت کې سولې په خپلو ویښتو کې ګوتې د ګومنځې په څېر تېرې کړې. شمشاد وویل سولې زه ډېر درپسې خفه کېږم خو هیڅ نه وایم، زه غم د زړه دننه تېروم. سولې له لاسي بایکه د خپلو یادښتونو کتابچه راوویسته. د کتابچې په وروستۍ پاڼه یې په سره قلم لاسلیک وکړ، شمشاد ته یې وسپارله او وی ویل تر کوره حق نه لرې چې دا کتابچه خلاصه کړې. په دې کتابچه کې مې د زړه خبرې د زړه په وینو لیکلې دي، ښایي لوستل یې درته ډېره سخته اوسي خو ته یې وزغمه. کلمې چې یادښتونه لورې، فکر وکړه چې ته فرهادي او د شیرینۍ د لاسته راوړلو لپاره غر په تیشه سوری کوې. هغه وخندل او وی ویل خو زه شمشاد یم نه فرهاد. موټر چلوونکي موټر د امام قدوي څلور لارې وسنډې ته ودروه. وی ویل په خیر راورسېدی، کوس شئ، ستاسې کیسې څومره اوږدې او خوږې دي چې هېڅ نه خلاصېږي. د مینانو په څېر یې چې یوه کیسه خلاصه کړي نو بله مو تیاره راجوړه کړې وي. هغه پیل کوي، ورځې او وختونه تیرېدل. بله ورځ د ژمي سړې سیلې یو ډول ویرونکی غږ کاوه. شمشاد د کلي له دکانه د کور په لور روان و. زنګ ورته راغی، ویلیدل چې سوله ورته زنګ وهي. شمشاد سره یې ملګری و، ژرې تلیفون بې غږه کړ. غټ غټ قدمونه یې واخیستل، ملګرو یې تکل خاورین او سمسور وخندل. سمسور وویل شمشاده فکر کوم معشوقې دې درته زنګ ووهه، څنګه له مونږ دوه درې قدمه مخکې شوې. د سمسور خبرې نه وې خلاصې چې خاورین بیا وخندل او وی ویل شمشاده ساده ګله، د معشوقو غم کوه، هغه دې نه دې اورېدلې چې یار له کوسي تېر کړه رنګ هېر کړه. تکل وویل خان دی مبل چا به زنګ ورته وهلی وي، تاسو ته خدای در کړی و خبره چې پیدا کړې کوچ ترې وباسئ. شمشاد ودرېده، وی ویل نومیالي لالا مې دې هغه راته زنګ وهلی و چې ژر کور ته راشه خو ما نه وخته کړه، ځکه مې تیلیفون اوکې نه کړ چې راباندې غوسه نه شي. څو ورځې نورې هم تیرې شوې، د مینانو ورځې راورسېدې. د سولې دوی کورنۍ د بی بی سي نړۍ دا وخت خبرونه کتله. خبریال وویل نن د مینانو ورځ ده، په ګڼو هېوادونو کې دا ورځ لمانځل کېږي او اوس اوس په افغانستان کې هم مینان لمانځنه پیل کړي. د سولې ورور پاسون ژر تلویزیون ګل کړ. پلار فتح خان چې د بی بی سي د راپور ته یې واک څک نیولی و او سترګې د تلویزیون پخې خبر ګنډلې وې، په خپل ځای کې رانیغ شو او وی ویل هلا پاسونه زویه، بیرته تلویزیون چالان کړه. هغه په غوسه تلویزیون چالان کړ، هیڅ یې ونه ویل. د ریموټ په سنډه د کوټې په قالینه کې خطونه ایستل. د راپور تر خلاصېدو وروسته یې مور غوټۍ ترې د تلویزیون د ګل کولو د لامل پوښتنه وکړه. پاسون وویل
نوې ناوې راغلي نوې کڅوړې ورپورې د خلک خو په هیڅ هم نه پوهیږي. ورځ تر بېګا په بیکاره خبرو خپل او د خلکو وخت ته ضایع کوي. دلته په بغلان کې هم دانن څومره کسان په یوه جګړه کې مړه شول او دوی لګیا دي د دې راپور پر ځای د مینانو په ورځ راپور جوړ کړی. هلک انجلۍ او انجلۍ هلک تا ګلان په غاړه کوي. غوټۍ غلی شوه. فتح خان په خپل ځای کې په ګونډو شو. پاسون ته یې وکتل چې له ډېرې غوسې په وچ لیدو لاس بجې دي او وی ویل، زویا، هره ورځ د جګړو وژنو او تاوتریخوالي خبرونه اورو، پرېږدئ چې د مینانو د ورځې په نامه هر څوک خپل ځان نه خوشحاله وساتي. بیا یې خپلې بوډۍ شوې میرمنې غوټۍ ته وکتل او وی ویل، کاش کې زستا په مور هم دا اوس مین وای چې ما هم د یوه لاسې کل پر ځای دوه درې ګلان ورته راوړي وای. غوټۍ تندی تریو کړ، وی خندل او وی ویل، غلی شه، د ماشومانو پلاره سپین ګیره شوی، خو له دې شوخۍ او خبرو دې وانه وختې. سبا سهار شمشاد د سولې ته زنګ ووهه. وی ویل، زه غواړم ستا خوا ته در شم، دروازه کې دې لیدای شم. هغه لومړی د کوټې له کړکۍ خپله حویلۍ وڅارله. بیا یې وویل، هو در سره لیدای شم، خو ډېرې خبرې ښایي ونه شي. شمشاد له خاره یو سور ګل سولې ته د مینانو د ورځې په خاطر په خپل جیب کې اچولی و. دروازې ته راورسېده. سولې ته یې زنګ ووه. هغه تلیفون پرې کړ. دروازه یې خلاصه شوه. د سولې او شمشاد زړه دربېده چې څوک یې ونه ویني. سولې وویل، شمشاده، اجر دې خبره راته وکړه چې پلار او پاسون ورور مې په کور کې دي. هغه جیب ته لاس کړ، ګولې راوویسته. سولې ته یې ډالۍ کړه. وی ویل، تور توتان لتا قربان، د مینانو ورځ دې در تا مبارک وي. مینه در سره لرم، همدا مې له وسې کېده. پرون د مینانو ورځ وه، زما هېره نه وه خو بوخت وم. نن مې در ته ګل راوړ، ډېره زیاته بخښنه در نه غواړم. نور روان شو. دا وو د اور او مینه ناول دیارلسمه برخه. تر بیا او بلې برخې تاسې په پاک او مهربان رب سپارم.